د طالبان عثمان د دفاع وزیر مرهم السلام علیکم یوټیوب چینل کې دیو نیوی خبر سره درته خلاص توایم اله لرم ویډیو تر پای را سره وکړی او چینل سبسکرایب کړی د طالبانو د دفاع سرپرست وزیر وایي هیڅ چاته به اجازه ورنکړي چې د دوی په لیکو کې مخالفت یا د قدرت د نورو جزیرو جوړولو ته لمن ووهي. ملا یعقوب دا څرګندونې شمالي ولایت فاریاب ته د سفر پر مهال کړي دي. هغه ولایت چې څه موده وړاندې د یو ازبک ټبره طالب قمندان د نیولو په غبرګون کې د مظاهرو شاهد و. نوموړی وایي نن به موږ او تاسو تر دغه یو بیرغ لاندې د هر وزارت کارکوونکي او ولس به په ګډه لاسونه سره ورکوو او د دې ملت او د دې هیواد د ساتنې لپاره به پوره کوښښ کوو. خو د دفاع وزیر دا څرګندونې بیا ځینې سیاسون بې معنی بولي، ځکه که چیرې د دفاع وزیر رښتیا هم دومره په وطن او هیوادوالو سره مینه لري نو د خوست، کونړ، پکتیا ولایتونو په شهیدانو چې د پاکستان پوځ لخوا په شهادت ورسېدل ولې چوپ پاتې دی؟ قدرمنه اولیدونکو، تاسو د دفاع وزیر د دې څرګندونو باره کې څه نظر لرئ؟ کومنټ کې مو خپل نظریات راسره شریک کړئ. ویډیو هم لایک او چینل ضرور درسره سبسکرایب کړئ. تر بیا ښې چارې هر چیرې چې یاستئ، خات او آباد اوسئ.